دیر عظیم مجاہد حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ. عموماً زمونگ دا پختانوی مونگ دا خالد بابا اولادیو نو پدے سوچ کہو چی دا کم خالد بابا، دا خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ کدا بل خالد بابا؟ او بہر کیف خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ دا پیغمبر علیہ السلام یو ڈیر نزدے صحابی تیر شوے دے، او کم وقت چی دے کافر انہوں دا پیغمبر علیہ السلام خطرناک دشمنمو، دا مکی مکرمی اسیدن کے لئے دا قریش و دا خاندان سر تعلق لری، او پا جاہلیت کے دا اسلام نمخ کے دا قوم چیونو دیبا سالاری کولا. او دی زمانہ کی خو تول جنگ چی دے آگا دا ٹینک سر او دا توپ سر تعلق لری، خو بیام گورے پا دے فوج کے اسم یو دستدا سی ویچے اغا دا اسونو دستائی دا رسالے دستائی اسمشتا، او اغا زمانہ کے خو اسبا پا جنگ کے دیر لوے کار کاو، جنگ کے که مسلمان باو که کافر باو ناغی سر با یو لخکر دا سی ویچے اغیر تبی دا اسونو لخکر وے شاہ سواران باو، دا دے شاہ سوارانو مشری با دا خالد ابن ولید قوم کولا. دا احد پا جنگ کے چکل مسلمانانو فتح و کامیابیو منتلا، نو خالد ابن ولید کافر و پا دا غواق کے او دے دا کافر و پا فوج کے دا اسونو دا لخکر سپسالار و مشر و جرنیلو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو غنڈے باندے دا احد پا میدان کے مخامخ یو غنڈے دا وڑا غنڈے لان دیو خوڑ بیگی، اس خو پکی او بنشتا آغا دا مانا که وہ پکی نوے لاسی کل چی با بارانو شو یاد چینو منو سباز او با پکی را لی دا خوڑ پا غالا یا وڑا غندی غنڈے دا جبل الرومات و تاوی فاغی نبی علیہ السلام کسان کینول چی تاسو بدلتا ناسی او عبداللہ ابن جبیر رضی اللہ عنہ ورطا مشرک پا دی غنڈے با ناسی زکر نبی علیہ السلام تا پتا و چی منخو مخ پا مخ جنگ کو اسی نا پا دی غنڈے نشلان دی چی دا خوڑ دی نو پا دی که سوب را باندی دا را نشی او دا شان را باندی عملو نکی، نو آغا صحابو تا نبی علیہ السلام فرمائی لیو چی تاسو بدل تناس یری دینا بلکل بنخو دی او که منگ کامیابیو منتلا فتحم او منتلا دغ او منگا دا دشمن او تختے دا ام با نخوزے او کمون شکستو منتا او زمون غوخ مارغان تختے بیا بم نراکوزے گے لکہ دا یارا ورسارا چی دے خوال کے لان دے پٹ من خو جنگی گو او دے که خوال خو دیر جور دے نو پکے او بخو پکے نیشتا خوال خو دے بارانی او بکل کل پکے رازی نو دے که چیتا سوک پٹ رانشی او دے غنڈے پشارا توشو پا منگ عملو نکی. یو وقت رب العالمین مسلمانانو لفتح ورکلا، یو صحابی فرمائی وی ما دا کافرانو خزیلی دلی چی پینسی یو چی تکڑی وی او دا غیق پازیب کاری دلو منڈی والی و مسلمانان لگیا دی غنیمت غنڈی دا غا غنڈی باندی چی کم صحابا ناستو اغیوی منگم کو زیگو چی کم مشر دی عبداللہ ابن جبیر رضی اللہ عنہ ورطوی نبا کو زیگی دا پیغمبر علیہ السلام خبرم یاد ندا چی نبا کو زیگی اغیوی چی نبی علیہ السلام خو بیشک منتا ویلیو خود سو جنگ ختم شو وی گورا منتا نبی علیہ السلام ویلیو چی کتاسو فتح و منتا ام بنقوزے و کتاوان بیا بنقوزے وی نتک تا نبی علیہ السلام ویلیو خو علا چی کافر خو بیا خو لارا لا غدیو تختے دے مسلمانان لگیا دی غنیمت غنڈی منگم کس شو سر اختلاف راغی پاغی که بازی کسان را کس شو او بعضی کسان پا آغا غنڈے باندے پاتی شو آغیوی منگ دا نبی علیہ السلام خبرہ نغردو دلتا بناسیو خو اکثر ترا کشو خالد ابن ولید التن دا اسنو پلخ کر مشرو آغا چی غنڈے تاو قتل یو زل دو آغا پا دیا ٹیک کرن
د غونډې په شا په دې خول کې راتاوېده چې په مسلمانانو به د شان حمله وکړو، خو دغې صحابه به په دې غونډې په غشو ویشتل، نه دوی به واپس وتښتېدل. خو چې وې کتل چې غونډې خالي ده، ملګرو ته وې راځئ، بس په هغه خول کې رالل پټ په پټه. مسلمانان خو بې غمه دي، هغې خو لګیا دي غنیمت غونډۍ، هغې ته خو پته ده چې شا ته زمونږ په غونډۍ کسان ناست دي، زمونږ دفاع کېږي، شانه نه په مونږ څوک نه راځي. او دی شا ته خول کې سره د لښکره راغې، لاولې هغه صحابو سره جنګ وکړ چې هغه کوم په غونډۍ باندې وو، هغې شهیدان کړل، خو لږ پاتې شوي وو. او بیا د هغه غونډۍ په شا په خول کې راوخت او په مسلمانانو د شانه حمله وکړله. ټول مسلمانان یو خوا بل خوا، دې حد ته خبره ورسېدله چې د نبی علیه السلام مبارک غاښونه هم پکې شهیدان شو، او یا کسان صحابه کرام شهیدان شو، جلیل القدر غټ غټ صحابه کرام لکه حضرت حمزه رضی الله عنه غوندې، عبدالله ابن جحش رضی الله عنه غوندې، مصحب ابن عمر رضی الله عنه، دا جلیل القدر لوی لوی صحابه کرام شهیدان شو. نو دا خالد ابن ولید د حملې د وجې نه چې دی د هغه کافرو د اسونو د لښکر څخه پسالارو، دا د قومي نښه وه، بس او بهادر انتهایی بهادری وه پکې. پیغمبر علیه السلام چې کله احد دغه ته حدیبیې ته وی، خالد ابن ولید د چا تپوس وکړه، وی تا چې اسلام راوړه نو ستا زړه کې د پیغمبر علیه السلام متعلق څه سوچ راغی چې ته مسلمان شوې؟ وی ما اله ایمان راوړه، وی چا به په زور ایمان راوړي، چا به د بل شي د وجې نه راوړي، لیکن ما اله اسلام قبول کړه چې زما په زړه کې سوچه دا خبره پرېوته چې نبی علیه السلام د الله رښتونی پیغمبر دی. او د هغې وی ما سره دلایل دي، وی چې کله نبی علیه السلام عمرې لراته او د حدیبیې هغه صلح وشو په دغه سفر کې شپږمه هجره کې، وی ما د مکې کافرو ته وی چې زه به نن انشاءالله ستاسو انتقامونه اخلم، ټول به ظالم. وی زه لاړم او یو لار کې کېناستم د یو ځای کې، وی ما ته پته وه چې مسلمانان چې د مانځه وخت راشي دوی مونځ کوي، او چې دوی په مانځه ودرېږي د دې ټوله توجه بیا مونځ طرف ته وي. نو ملګرو ته مې وی چې د مازدیګر مونځ ته دوی ډېر په درون نظر مسلمانان ګوري. واقعي نبی علیه السلام فرمایي قرآن حکیم کې به الله فرمایي حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطى، مونځونه خو ټولو کې، خو ګورې د مازدیګر مونځ چې دی نه پاتې نه شي. دا ډېر اهم مونځ دی، د مازدیګر مونځ دا د انسان د کار وخت دی. څوک د کار نه ستړي وي، څوک په کار کې مشغول وي، نو چې دې وخت کې ته خپل کار روزګار پرېږدي او الله ته ودرېږي، نو الله پرې خوشحالېږي. د مازدیګر مونځ دا ډېر زیات اهمیت لري. یو حدیث کې دا هم راځي چې زمونږ او د کافرو، زمونږ او د منافقینو په منځ کې فرق د سار مونځ دی. بل روایت کې دا راځي چې زمونږ او د منافقینو په منځ کې فرق د مازدیګر مونځ دی. نو د مازدیګر مونځ دا ډېر اهم دی. اکثر زمونږ د زمیندار ورونو نه پاتې شي، د کار وخت وي، زهیره وي، ماښام مونځ چې وکړم د هغې نه پس بیا قضا وکړم، دا ګوره ډېره لویه ګناه ده، ډېره لویه ګناه ده. نو عموما د مازدیګر مونځ په خپل ټیم کول، چې وختي سړی د مازدیګر مونځ کوي په خپل ټیم باندې، دا ډېر لوی فضیلت لري. بهر کیف دته پته وه چې مسلمانان خو د مازدیګر مونځ به کوي، توجه خو له دې مونځ ته، نو چې په مانځه ودرېږي او دوی په رکو په سجده شي، موږ ناګهاني حمله او پیوکړو، ټول مسلمانان به ختم کړو. دا سنو لوی لښکر دی، او مشر یې بیا خالد ابن ولید دی. وی چې موږ یو ځای کې اندازه غشتله، وی چې مې وکتل، نو پیغمبر علیه السلام د مونځ طریقه بدله کړه. عصفان مقام دی، د مونځ طریقه بدله کړه. صلات خوف ورته وی قرآن کې الله مونږ ته ښوولی دی. اوس خو ضرورت نه پېښېږي، نو څوک یې نه کوي، خو ضرورت و. د هغې به یې داسې طریقه کوله چې په سفر کې عموما خلک دوه رکاته کوي د سفر مونځ، نو نیم قوم به کافر ته مخامخ ودرو، تاسو کافرو ته ودرېږي، څوک حمله ونه کړي، نیم قوم به نبی علیه السلام ځان پسې مانځه ته ودرو. قرآن کې الله هم داسې وایي. نو چې دې نیم قوم ته پیغمبر علیه السلام یو رکات مونځ وکړ، نو دوی به لاړه د کافرو ته مخامخ به ودرېدل. هغه نیم چې کافرو ته به ولاړو ابه راغې، نو پیغمبر علیه السلام به هغوی ته دویم رکات وکړو، د نبی علیه السلام به دوه رکاته پوره شو، سلام به وګرځو. دې قوم به خپل یو رکات پوره کړو،
او بیا اغا قوم چه غلومبی رکات به نبی علیہ السلام سره کړو اغي برال الاغي مفلی او رکات پورا کړ نیمو بس او کې کوله د دشمن او نیمو به پیغمبر علیہ السلام پسې مونږ کو دا د صلات خوف طریقه الله قران کې نازل کړه نبی علیہ السلام الله پوی کو چې کافر دی ګوري په انتظار دی او که په سجده پریوتی در باندې حمله کوي په دې طریقه صحابه ته وایي چې مونږ کې ګوره مونږ دون اهمیت لري دیو نوی چوری گای منس قضا کے بیا بے گو نا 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 منس کول خو پکار دی او حالی او صحابیوی چی زدان لمن نکم نبی علیہ السلام پسے کم یعنی دا صرف کے دیشوا چی نیمو تا نبی علیہ السلام جمع کرلے وی او نیمو زان لمنس کرلے وی نا زان لمنس ثواب کم دی دا جمع دا منس ثواب زیاد دی دا صرف نکلے چی تاسو بزان لمنسو کے مونگ با جمع کتاب زمان سو کے کوئے نا نیم منز با ما پس تاسو که بیا با سو که و که بیا با اغا نور راش نیم با ما پسیو که نو اغیب هم خود پورا که دویم اغا یو چتی تلی دی و تاسو هم یو رکات که در نفوت شوی دی اپورا که دا دوالو با دا جمعی منز نبی علیہ السلام پسیو شی دا دا منز اهمیت تی گولی توی چه میو قتل دا سی که حمله که و نیم خلق صحابه منتا و لار دی چه بیا مو قتل اغا نیم لال نبی علیہ السلام پسی منزو کهو چه غلومبو کم یو رکات کرو ارال اللہ تاو دریدن وی ماوی چه دادا خدای رشتون پیغمبر معلومیگی چه دمون پڑکی دا حمله اراده ونو اللہ و تا دمون چلو خو چه داس طریقه باندی منزو که هم بس اوکیو شی هم بمنزو شی پی مرگرو تمیو چه رازی خونده ونو که وی بلده یو لار را روانوا او پا اغی لار که دا یو غنده لاندی منگور تا کیناستو او پا دی نیتو چی پا صحابه وولی و نبی علیہ السلام پا دی غنده بس مونگ بنا گهانی بدا سونو لوی لخ کر دی را سر با حمله بپیو او چی غی زان جوڑی بس مونگ با بیغم کری وی ناسیو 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 راننن حالا کسی چلو شو وی چی پتا مولا گی دلا نو پیغمبر علیہ السلام اغا لار پریخه و بلا لار بانده تر روان شویو وی ما وی چی گور سم لار پریخه دو پا بلا لار معلومی گی دا چی دا رشتون پیغمبر زمون دا دی ارادین اللہ خبر کرده حدیبیه تا چی ورسی دا وی مون بیا تاویدو را تاویدو دا خپل لخکر سرا مون وی چی موقع گورو حمله پی کو وی دی کرا باندی دا پیغمبر علیہ السلام ناگهانی لخکر را گطولی ونی ولو گیره کو سان توش مرگرو تا میوی چی اتلاس پی مخوضوی که خوضوی خدا خود صحابه دیم او دا خپل پیغمبر حکم رضانم وجدی منگا مولی نبی علیہ السلام تے پیش کو چی ورمخا مخشو نبی علیہ السلام مبارک را تو فرمال چی گوری او دلتا سوی را دو کلا ما تا اللہ اطلاع را کلا نما منس طریقہ بدل کلا بیا تا سوی را دو کلا نما اللہ بیا اطلاع را کلا نو لار میں در تا بدل کلا نوز بیا روانے کوئے زی ما ماف کلے وی طولی مخوش کلو مافی کلو وی زماز لکی دا خبر را لا چیرا معلومی گی دا چی دا رشتون پیغمبر دا در اغجن پیغمبر ندی وی چی کلا پا اوما حجرائی که نبی علیہ السلام عمری لرا تو عمرت القضا و توی دا غا حدیبیه دا عمری قضا کولا وی ما وی چیرا دخو پا مکہ مکرمہ که نی سارے گم او دا می وی چی نبی علیہ السلام مکی ترازی و دلی پا مکہ کم نی سارے گم اغا بغض و عناد میو دا مکینا لالوں اتختے دو وکی دا مکینا اتختے دو نبی علیہ السلام راغے عمرے اکلا او واپس زی دا درور ولید ابن ولید داغنمو ام مسلمان و صحابیو نو داغن اتا پوسو کی ولید خالد سشو وروی دا ما تا پوسیو اگا وطوی چی دا اللہ رسول ما خوکت خونشتا چتا بارو تیرے یروی خالد ابن ولید چی دینو اگا دیرو خیار دے او دیر قابل او پوئی دیو اگر علیہ السلام نبار پاتے که دل ندی پکا دی پی نبی علیہ السلام مبارک خود دریر وزی تیرے کلے عمرہ اکلا مدینی منوری تلال او ما تخپل رور یو خطو لکو اگر خط کی لکلو چی ایز ما رور خالدہ پیغمبر علیہ السلام پا مکم و کرمکی صرف و صرف ستا تپوس کردی دی گولی دا بلچا تپوسی ندیکل او ستا متعلقی داوی دی چی اگر رو خیار دیو دیر پوئی دی او اغا دا اسلام نا بار پاتے که دل نری پکا پکار دی چی اغا دا اخفل بادری دا اللہ دا پار استعمال کی او دا اسلام دا پار استعمال کی وی چی درور دا خطرہ تا ملو شو وی دا ما پڑا که دا اسلام مینو جذبہ پیدا شو اغا نخی خمی لی دے وی لکی می جذبہ را لا چی ارا واقعی نبی علیہ السلام گورا زمانو مخلی
او سوزا یما اولی دل چی اللہ پاک دادی پیغمبر علیہ السلام حفاظت اوکو یو زل ناس دو زل ناس سو زل زمون نا اللہ بچ کو بس وی پڑکی میں جذبرالا وی لارم زمان یو دوستو صفوان ابن امیہ اغلا ورلو وی میں جی صفوانا یو خبر در سرکو دست کار دے چی تا تم پتا دو دے طولی مکیتا پتا را چی دا پیغمبر رشتو نید تا تم پتا را چی سوزا لمنگوی سر جنگ اوکو لیکن اغلا اللہ بری ورکی ومنگل اللہ شکست را کئی او خرشتو نی پیغمبر دے نو کدے خواقی رادا چی دا اسلام قبول کو مرگریشو وی صفوان ما توی چی خالی دا سکار دے چی کدا مکی دا طور خلق مسلمانان شی او یو زپات شم نو بیان پی ایمان نراؤڑو زپا مخریخ وی ما وی چی دا دا پلارم پا بدر کی مر دے تریم مر دے او دا در اشتدارانم مر دی دا دا پڑکی اغا غصہ پرتن وی بل دوست میں عکرمہ دا ابو جہل زوی اغلا ورلو وی موت چی عکرمہ تا تا پتر چی دا رشتون پیغمبر دے او مونگ مصر بلا جنگون او کل مونگ لے سفے در اکلا گتم دا اغدا او گواری مرگری زیادی گی او چی روس تو بیا تم مسلمانے گا او زم مسلمانے گا بیا با خنی او رشتون پیغمبر دے کدے خواہ خیزہ چیزو چی دے اسلام قبول کو وی اغا ماتا وی چی چپ قطعاً پا طول دنیا کا مسلمانان شی نو شی دے خو کتم مسلمانے گی شخو زبا دا کلمہ دا اسلام پا خلی قطعاً تر مرگا پوریو نوے وی ماوی چی رد پلارم پا بدر کی مرد رد پلکی آگا غصہ پرد اگر چی رستو دا ام دا غا عکرمان اللہ مسلمانم کم وی بلی او دوست میں عثمان ابن طلحہ اغلا ورلم وی اغتا میو چی عثمان دا غا مشہور عثمان رضی اللہ عنہ دا بل عثمان دا سکار دا چی تا تم پتاو لگی دا ما تم پتاو لگی دا چی دا رشتونی پیغمبر اللہ عرضی کی رد امداد کی او ما خو پیڑی رہم لیو کلو اللہ خبر کی سد خیال دے وی عثمان ماتا وی چھو خوڑی را ماتم دا اللہ رشتونی پیغمبر خیال وی ما ماتا وی چھو اسلام نقبلو اچھی مسلمانان شو وی اگا وی چھو دا ما ملکی وی ما چھو دا چیزو وی ماتا وی دا سکار دیو زین نوزو دا خلق ربانی شکی کی تم زاو زبم زم او یو خاص دیم یو بل سر نیٹکا که التا تمخ کیو رسی دی زمین تیزار کوا او که زمخ کیو رسی دم ستین تیزار بکوو التا نبا یو زید وی بلنم خوشحال شو اسم برابر که اواتم چی اواتم اغا زیت او رسی دم اغا عثمان ولالو دوال روان شو اتفاقا یو بل صحابی دی حضرت عبداللہ ابن عمر حضرت عمر ابن العاص رضی اللہ عنہ عمر ابن العاص اغرا غی دا عمر ابن العاص حبشی تتلیو دا مکی دا قریشو دا کافرانو سردارانو دی پا مکہ کی راغون شو میٹنگ ایخ پل میں استیو کو او دا عمر ابن العاص صحابی وی دے ٹولو مشرانو تا دا مکی دا ار قوم ملک پکے ناستو او قبائدی خلقو لکا دا دی ملکانو نظامو نو دیو توی دا عمر ابن العاص دی مشرانو تا چیر تاسو تا خوبتا دا چیر دی پیغمبر دا دین زیادی گی و خوری گی نو کمون پا دی مکہ کیو او رد دین زیاد شو او راغ پا دی مکہ املاو کلا نو دا دل لاندے خو جن مونگ لخوان نرا کئی کور دا سخ کاپی رو مونگ برا دل ما تحت چلی گو دا سخو نکی گی زید چیزو چی تا حبشی تا حجرتو کو نو کدی را گو پا مکی املاو کلاو مکی فتح کنو مونگ خو بدل تنیو کنم حبشا کی بیو او که زمون مرگری غالب شو دا مسلمانان ختم شو بیا برازو وی طول چی سمر ملکانو و رواسو مشرانو طولو وی دیر اخا خبر دلالو وی حبشی نجاشی و بات شو دا غخوال لالو وی زان سرم پا تحفہ کی سرمن یولی پا مکہ مکرمہ کی خلق دا قربانے کئی نو سرمن زیادی حج دا خلق راجی قیمتی دا گڑانو دا اوخانو سرمن یو چی شوی دام زان سرم پا تحفہ پڑا لیا کی یولی نجاشی بات شال وی شال تاورا سید نوی آل تا دا پیغمبر علیہ السلام یو نمائنده یو مسلمان راغلو عمر ابن امیہ زمری رضی اللہ عنہ استاد یو دا نبی علیہ السلام وی ما دی مرگرو تاوی چیو چل نکو اچھے دی بادشاہ تاو آیو او دا صحابی تیو غوالو دی ملکو لخو بم لگی اخشی قریش بم خوشحالشی وی چی ریرہ خدا
وی جلال النجاشی بادشاہ لنو اغتا بخلقو سجدہ کولا نیما و تا سجدہ اکلا نو جی پاس دم ماو تا چی دخو دا قریشو دا مکین را غلی ما او وی جی صدی رولی دی پتوح فکی میں چی سیب دیر قیمتی سرمنی میں رولی دی وی ری رخدا و سرمنی مو تا پیش کلی وی ماو تا چی سیب یو سوال دا نکو وی وای سوی وی میں چی دیو سلی استار دی مجلس نو تا او زمون دا دشمن استاد دی نو که دا سالی دی راک و مونگ ملک نو زمون با پیدا خواهی خشی وی چه دا خبره می اکلان آقا نجاشی باز چه دا لازو چت که دی پو دیره راست خلاص که لیر غصه شو مخی تک سور شو وی ما وی چه دا باز چه خوده سا غصه شو وی فورا می واتا ساج دا اکلا وی می چه سیب که ما تا پتا و چه تا پا دی خبر خپکی ما با دخلی ننویسته او وز ما فی قواله وی ما تاوی نجاشی بادشاہ چه اید مکی خلکو ری قمع قلیه او خیار نایه زما دی پرب قسمی چه دا ستاسو دا مرگره که دی محمد صلی اللہ علیه وسلم دا رشتون پیغمبر دی دل اغا فرشتا را دو چه کما با زمون موسیٰ علیه السلام لراتلا او بدبخت و لرش ایمان پی روڑه کامیابیم پا دی کرا چه تاسو پاقه ایمان روڑه وی ما وی چه خان وی او وی میں چی لاس را دیکھو اکا دیکھو ستا پا لاس اگر سر بیعت کو وی لاس پی ور مخ کی که او آغا نجاشی بات شالا می لاس ور که چی مادا نبی علیہ السلام سر بیعت تی وی مرگری می پزے پر خود لرال مکی مکرمی یا خود تلیو چی اسینا نبی علیہ السلام مکہ فتح کی نو دبال آغا لاند جن تیرو او یا اللہ اسلام پا لکی واشم نو چی دی پلا را تا نو دا خالد ابن ولید و عثمان دعا و سر ملو شو علاقا عمر سکے وی رشتیار تاویم وی او ویسا خوبرا توایی نا وی نا امن دی وی او یرا وی لکیم اسلام پروت روز خو نبی علیہ السلام نزم مسلمانی گیم وی من خون پا دی اراده یو دی وارا لال المدینه منوارید ای مدینه شریفه تاورا سیدل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چا خبر کرده ایرا اللہ رسول دری وارا دا دری وارا دا مکی مکرمی سردارانو را روان دیو دا اسلام پنیت را روان دیو دا دوارو جیهانو سردار مبارد بیق جات خوشحالو او دا درور ولید اغیه ولا مخیلو لگه جه شعبه ورش خالید ابن ولید وی چه ما دا مدینه منوارینا بعد اولم بل جامعه می خشتخ کلی بدل اکلی او چه را روان چه نورور میره لمخیل راقی ولا تاوی چه مبارک دشا علا شعب نبی علیه السلام هم ستاسو پا انتظار جمعات که ناسته او لیدت خوشحاله ده وی چه ما را من نکلی وی نبی علیه السلام مبارک را لرا پاسید قسم پا الله وی اغر وزم یه نده پا زندگی که و پا جون که اگر و زمایی را ندا که دوار و جهان و سردار مبارک قدرت پا خپل زیبان ده او دا آقا مخ چه کم رنا و کرا و کم سرخی پا که پیدا چوا او دا خوشحالین پسترگ و مبارکو که اوخ که و بیدلی منگه دره و آزان ترا نزدیک کرو لاول عمر بن العاص اسلام قبول که بیا ما قبول که بیا عثمان قبول که او من لید اسلام زیر را که او ما و تووی که دا اللہ رسول ما خودر جنگو نکلی دی او دیر مسلمانان صحابه می وجلی دی د دنیا می دل اسم لدی مال را اللہ پا دربار که بخنه و غواره وی نبی علیہ السلام مبارک لا سجد که چه یا اللہ دی خالد چه سمره دی اسلام نمخ که گناهو نکلی دی او زیادی اکلی دی پروردگارا زول سفارش کم اللہ تو وطا مافی نصیبه او اللہ تی اسلام پا سچا پرشتون پروردگارا قبول دی اگه دما مرگری وطا وی عمر ابن العاص چه زبا علی ایمان را علم چه اللہ زما مخ که رستو گناهو نو بخی وی اے عمرہ اسلام یهدی مماکان قبلہو ناغین مخی چی سبرا گناہونا دیکلی خوچی مسلمانی دی قبول اکلاو اسلام دی روڑو تول گناہونا در تا اللہ معاف کئی مسلمان شو رب العالمین مسلمان اغا مرگری راغی مکی مکرمی تبیا دوبارہ دیوی چی بس ما یوزل حجرتو پا زبا دا پیغمبر علیہ السلام دا خوانا دا مدینی منورینا دا خوزمنا عظیم و شان مجاہد تی جوڑ شو جناب داس مجاہد چه تقریباً یو نیم سل غزاگانو که شرکت کرده دی او داس شرکت نه پا هر جهاد که پا هر جنگ که دا مسلمانانو جرنیل باو لنبی جنگ غزوه موتک کرده دی نبی علیہ السلام دی پا جنگ که ولی گی او مقابله دا روم دا بادشاہ دا یو والی سراوا دا غسان دا بادشاہ سرا او دیر پا زرگونو فوجو دا گو او مسلمانان دری در لارد نبی علیہ السلام او فرمائل وی رنبے جنڈا بزید ابن حارس سرے کلی شید شو
نو بیا با جنده جعفر سره دا علی صاحب رورو، او که آغا شهید شنو بیا با جنده دا عبدالله ابن رواحه سره، او که دیم شهید شنو چه کم صحابی جنده و چه تکلا بس آغا سره دی. یو صحابی فرمایو چه دا خبر اکلوی میں چه دا دره والا خو شهیدان کیگی، لکه چه نبیه هم او فرمایو چه آغا شهید شده سره بی کدی شهید شده سره بی کدی شهید شو بس بی پویشو ما چه دا دره والا خو شهیدان کیگی، خلی مبارک نه چه او خطر شهیدان کیگی. جناب جنگ وی دیر سخت گرم شو، چه گرم شو نو زید ابن حارثه رضی الله عنه سره جنده وا اغا اولگید په توره باندې شهید شو، نو فورا حضرت جعفر ور روان دک ور منډه کړې، اغا جنده په لاس کې ونیوله. نو مسلمانانو امیر کې بو اغا به جنگ کې مخ کې جنگېده، و یو کافر پر ټوپ کړو دا ښی لاسې وله وو دې دې پرې کړه، نو ده په دې ګس لاس جنډه ونیوله. نو هغه پرې په شوق گزارو کړه ګس یې تې وو، نو پدے غیق کے پدے خانگو کے جنڈا راٹنگا کلا سپین جنڈا ہو دا مسلمانا چیزا اونو گردے گی. نو چاہ اگر پہ غزارو کو دے شہید کے دا نو حد عبداللہ ابن رواحہ ورمن رکلے جنڈا گو چاہتا کلا زمین کی تیپرے نخو دا، نو بل کافر پا اگر آگوٹا شو اگر شہید شو، چاہ اگر شہید شو نو خالد ابن ولید ورمن رکلے جنڈا گو چاہتا کلا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا مدینہ منورہ کی پا خپل محراب کے ناستے او صحابه و سر ناس تی، او دا خود میاشتو پا مزل لری سفر تتری دی، هم دا غطیم که دا دوارو جهان و سردار مبارک سر گنوخ که روانه شوی. صحابه خود پویشو چه سچل دی اللہ رسول سچل دی، وی ما تا اللہ دا غزوی موتی واقع را مخی قلدا سرا تو خول سیب سنگ دی صحابه کرام. نبی تام او فرمائل وی زید ابن حارث شهید شو ما تا اللہ خون، نو جنده جعفر اونی ولی جعفرم شهید شو، نو جنده عبدالله ابن رواحه ونیوله. عبدالله ابن رواحه هم شهید شو، نو جنده ده الله ده تورو نیوی توری ونیوله، او ده پلاس پر رب العالمین مسلمانان لفتح ورگئی. ده حضور پاک مبارک ده اللہ تعالی ده وحی پذری و ده کشف پذری اطول منظر خو. خالد ابن ولید چه جنده لاس که واقشتا شپا پیرالا، صحابم ده کمزوری شو طول زخمیانمو، دا چلو که چه دا فوج که فوراً ترتیب بدل کن، چه کم روز تو صفون و اغیر مخ که کلل، چه کم مخ که و اغیر روز تو کلل، خی طرف والا گس توارول گس روز توارول فوج مخ که روز تو کن. مرگر و تاوی رازه چه سار وقتی شو حمله و کلل، چه کافر و او قتل غیوی چه مسلمان هم لخو نوی لخ کر را غلی ده، دا کدا چه کم منصر جنگی که دا خدا تور نو دا نوی لخ کر را دا سه جنگی و که دا سه جنگ چی اغا دا زرگاو لخ کرده کافرو لیشی قصد ورکو مسلمانان تر رب العالمین فتح ورکلا. او پا یو روز بانده خالد ابن ولید وی چیزا ما پلاس که نه تور ماته شوی، دس جنگی کرده نه تور موی پلاس که یو ماته شوا بلا میو غوختا ام ماته شوا بلا میو غوختا نه تور می پلاس که ماته شوی. او دونه دا نبی کریم صلی اللہ علیه وسلم سر محبت و مینوا چی دا حضور پاک مبارک ویخت و سرو دا سر مبارک ویخته، نو چه جنگ لبته نو آغا ویخته بی پخپل پتکی که توپه که اومندر نو جنگ لبته، وی افسوس او افسوس چه دا ویخته مبارک زمان پسر پراتی سوال نپیدا که جماله سوک شکست لگی. بہادر انسان هر یو جنگ که حنین که چکل نبی علیہ السلام مکم و کرم فتح قلل و بیالال حنین تا نو دی مقدمت الجیش و توی دا مسلمانان دا لخکر چه کما مخکنه سرا دا آغی کماندر ان چیف و جرنیلو، نو آغی که پی دا غش و غزارو نوشو دا سی سخت پا غش و بانده اولا گید و چه طول وجود زخمی زخمی شو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم و لطپوست دارا دی پروتو پا آغا بستر بانده او وجود زخمیو غش و بانده لگیده لیو وین تروانه بی حضور پاک مبارک ورتوی خالده ولی وی سیب زخمی شو وی دیخوا که زخمونه دی. نبی علیہ السلام مبارک ورتلاس پا زخمونه راخ که پا آغا سات اللہ زخمونه جوڑ کل پوٹے درد وی زمان زخم اسنه کل خدا جوڑ کل طوائف جنگ که شامل شو آغی که رب العالمین ورت فتح ورکلا. سمرا چه دا دینا پس دا نبی علیہ السلام مبارک پا زندگی که جهادون شوید آغی که شاملو، او بیا دا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ زمانہ کی دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ زمانہ کی چکم جنگ باو بس جرنیل با دیو
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ زمانہ کے دا شام گورنر شو بیا دا شام گورنر ہو دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پا زمانہ کم دا شام گورنر ہو او دا سی جی بے انسان ہو کنا دم رب بہادر ہو کہ عمر فاروق رضی اللہ عنہ راغی ابو بکر صدیق تو جی دا سلی رہے گورنرین لرکا وی ولی وی دیر ستا خبر نمانی اخو زان لیو فوجی جرنے لو کنا اگر اخپل بس دا یو مسئلہ و دا دا پا ذہن کے چی بس دا با خپل اخوا خبے کولا دا مسلمانان و دا خلیفہ خوا خبیم نکولا بس جہاد لبا تکدی و تیدا سے مکوا بس پا دے کے لچانا مانا دا ابو بکر صدیق ورطوئی عمر طوی عمر ٹک تا چی خالد زمان نمانی خویر پر اگے دا یو دے لوی جرنیل دے او دا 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 جن دا ریکارڈ دی ریکارڈ چھے پا کم جنگ کے دو شرکت کرے رہے نہ مسلمانانو پا جہاد کے آگے جنگ شکست نہیں منتے دیکھے تا تختے دے لے نہ رہے او نہیں مرگری تختے دے لے پھر اگے دوا یارا اس تا خبر نہ منی کرنا مدی و توی ابو بکر صدی وی خالد تا نبی علیہ السلام تورا ویلے دا تورا او کولاو تورا دا تیکی نہ بار تورا و تا ویلے دا نو دا آغا تورا چه پیغمبر علیہ السلام دا تیکی نبار روخ که دا عمر آغا را باندی واپس تیکی تا مدر نکاو بس بار خدا هم دا گورنر خدا چه دا عمر فاروق رضی اللہ عنہ زمان را لے دا دا پا داور کم گورنرو خود دا بخپل اخوا خاکولا نیو ذل یو صحابی لے لزرا دیر هم پا اینام کی ورک لگ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تا اطلاع رو رسید اللہ فورنی مرگری راغون کوئی بس خالد دا دی گورنرین لرکو یہ ولی یہ خیر دا لزر روپے چی دا ورکلی صحابی لولی ورکلی کدا دا دا مسلمانان دا مال نا ورکلی نو دیم خنی دیکل خیانتی وکو او کدا خپل مال نا ورکلی نو بیام اسراف کردی دی ولی ورکی بد لرکو می او دا ما خبرم نمانی زوات یو سو ام دی بل سکی ابو عبید ابن جراح رضی اللہ عنہ تا اطلاو لے گلا بس تالم اطلاع درو لے گلا تا دا شام گورنر شوی او خالد چی دینو فوراً چی اطلاع درور سیگی پا داقا سات دی دا گورنرین معذول کا نو کبل سلیوی کنا نو ممکن نا چلا مقابلی تا درید لیوی او حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دلکی او بلا خبرم وا وی پا خلکو کدا یو پراپیگندم دا چی دا سمر فتح کی گی نو دا طول دا خالد دا برکت کی گی دیزا دا دی گورنرین لرکوم چه خلکو تا دا اوخی ما چه دا سمر فتح کیگی دا مسلمانه دا طاقت تا وجه نکیگی که خالد جمدی و کمولی دا فتح بکیگی دا میدال آرمان دی نو دی میدان جنگ که ولارو میدان جنگ که ولارو چه ابو عبیده ابن الجراح رضی اللہ عنہ راغی ویده خون عمر را لگلی سه حکم دی ویتا چه دی صحابی دا لزر روپے ورکلی دی دا دی خپل مال ورکلی دی اکه دا مسلمانانو وی دا می خپل ورکلی دی نو عمر خوی چی دے اسراف دے اسراف دے ولی کردے وی زما پا مال او زما پا پیسو ورکولو زخب پویگم عمر پیش او پل مالی پیش زما مال سر دا عمر سکار دے یو صحابی دی ما ول اقبل پیسی ورکردے وی خواه ما تا خوی چی دے دا گورنرین مازول کا دیر خواه خبر دا چی مازولی میں دیر خواه خبر دا نو یو خاص توپے بدا گورنر پا سروا آغا توپے تے دل رکلا وی دا توپے را کمال ہاں وی دا توپے والا پتکی را واقعی دا سر نیتا ہو کل نو سوی وی الحمدللہ اگا گورنران چلو شو وی الحمدللہ وی اس پوری جنگی دم دا مسلمانانو مخ کی با جنگی دم اس چی جنگی گم دا یو سپی پا حیثیت با جنگی گم مخ کی با دا جرنیل پا حیثیت جنگی دم اس با دا سپی پا حیثیت جنگی گم خو جنگ نمی سوک نشو افکی پیاری رمو دا پس راغی مدینی منوارید چی مدینی منوارید تا راغی نو دا عمر فاروق رضی اللہ عنہ سر ملاقاتو شو دا عمر فاروق رضی اللہ عنہ ورتوی چی گوری خالید من خدا گورنرین لرکلی خو پدی خیال نا چی پتام سے شکو یا دا خیانت شکا مدر باندے خوزا دی قوم دی دنیا تا دا خیما چی گوری که خالید یا بل صحابی جمدی ویو کنی دا فتح و دا نصرت دا اللہ پہ اختیار کرے دا با اللہ مسلمان لور کرے نو دے بیا پا مدینہ منور کیو دا غیر نا پس دم در جہادو نا کردی نو آخیرہ کچھ دے کلم ملکی دا کنا نو دا بجالا دے یو ذل پا بستر باندے پروت تے بیمار دے او جاڑی چاورتوی خالی دا ولی جاڑی
وی جالم پدی چی سارا نا پخپل کت کی خیجی پدی جالم نیولی تا پدی خپے وی او پدی خپے مفسوس دادی چی دا مان دا سا دا جیحاد پا میدان کی ہوتی وی دی جیحادونا میں اکلل واقعی دی ونیم سلو نزیاد جیحادونا لیکن خپا پدی ما چی میدان جنگ کی و دا جیحاد پا میدان کی میدان سا دا وطو نصیب نو پخپل کت کی دا نسا خیجی او یو دا دا وجود که دو گوت زیده سنو چه پاغی دا غشی یا دا نیزی یا دا تور داغ دی دو گوت زیده پاکی دا سنو طول وجود زخمی زخمی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چه دست رکم محبتو یو در حضرت عمر فاروق دی لازم لگلیو ویلار چه را صحابونا زکاة را غون کا را را وی سیب دریو کسو زکاة را نک باقی طول را کن وی استاد را حضرت عباس را نک دویم خالد ابن ولید رانک او دریم ابن جمیل یا صحابی دی اغرانک نبی علیہ السلام او فرمائل وی دا عباس زکات پا ما دی ابا زدر کن دوچن بدر کن زکر چی نبی علیہ السلام دا غنه دا دوو کالو زکات پیشکی غشتیو او وی دا خالد غریب نتاسو سغواره دا غنه زکات مغواره دا غنه خود چی سمر مال دی و سامان دی طول جهاد توقف کرده دی اگه سر دیسه چی تاسو تی زکات غواره او دا دریم صحابی ابن جمیل دی خوی لیر زیادی او ظلم کئی اللہ مالدار کنو دیو زکاة نور کئی دا خو زیادی کئی نگورا وی خالد ابن ولید چی سمر سامان دی که است دی که تور دا که زغر دا که نور سری وی طول جیحاد که دا اللہ پا نم وقف کردی دی نگواری تیسا دا لیر عظیم المرتبہ لیر عظیم مجاہد او دا نبی علیہ السلام دیر نزدی مر گری پاتی شوید خالد ابن ولید او دم رب بہادر انسان چه نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پخپلا ورطا دا سیف اللہ لقب ورکی سیف من سیوف اللہ دا اللہ دا تورو نتورا دا او دا اکثر طالبانو تا ام دا خبرکم ام دی پر اخپل کٹ تو دی که ولی مر شو دی میدان جنگ که ولی شید نشو دا اگر خدا خواه خواه چی در میدان جنگ که شید شم او دا سلو نزجاد جهادون مکل دا ولی زم نبی علیہ السلام مبارک و دا تورا ولی دا تورا جی توره و تاوی او کولاو توره و تاوی نو دا پیغمبر تورا او دا اللہ تورا بیا ماتی گی نا دا انسان دا اسپنی تورا با ماتا شی خود دا اللہ و دا رسول تورا ماتی دو والا ندا پیغمبر علیہ السلام و تا دا اللہ تورا ویلی دا با جنگ دا ماتی گی لکا پا خپل کٹ پودی تیسا و خاطر لان نو زمونگ پختانوی مونگ دا خالد بابا اولاد یو از بدان نصب بگورو چی واقعی مونگ دا خالد بابا اولاد یو کنیو نو خالد ابن ولید پا مدینه منوره که وفات شویده نسبن پختانه دا خالد ابن ولید اولاد نده نسبن و یو سیز شتا اگه دا چه پختانو که چه پریشتون پختونی نو اگه که بهادری وی دا حقیقت ده دا کامیشه پختانو ام جهادو نکرده پده وطن که پختانو جهادو نکرده محمود غزنوی رحمت الله علیه که پده علاقه راقه نده پختانوی امرست تکرده و سر جنگ کرده جهاد کرده د سکانو په مقابله کې دی پښتنو جهادونه کړی دي په تحریک آزادۍ کې چې کوم وخت انګریز د دې وطن شړنه شړلې شوی دی نو پښتنو پوره جهادونه کړي زموږ علماو تاسو پښتنو مشرانو ټولو په شریکه ښه مضبوط جهاد کړی دی باباجي صاحب رحمت الله علیه ته وګورئ کوم ځای کې پروت دی خو د انګریز د جهاد د وجې نه مومندو ته تللی دی او په مومندو کې د هغه قبر دی او باباجي صاحب رحمت الله علیه سره چې کوم خلک وو اغم ټول پښتانه مجاهدین دا چې تاسو وینئ ځای په دې د اوږده اوږده قبرونه چې تخکاري دا غټ غټ قبرونه نو دا غټ غټ قبرونه دا نه چې دا پکې یو سړی ښخ دی دا چې که جهاد کې صحا مرګري جهاد کې چې د مسلمانان شهیدان شوي نو هغې بیا یو قبر ایستي یا په یو ځای ښخ کړي وي نو په هغې باندې یو اوږد سلی جوړ کړي نو دا ځکه دا یو قبر ته جوړ شوي وي دا نیمړی بابا تاسو تاریخ وګورئ د ده نو دا د محمود غزنوي مرګری رحمه الله دا هغه زمانه کې راغلی دی دلته جهاد کړی دی او بیا دغه ځای کې سره د ملګرو شهید شوی دی نو دا دی کې قبر دی ورسره ملګري هم دي نو پښتنو په هر میدان کې د حقیقت دی د باطل مقابله کړې ده انګریز که خدای پاک ایستی دی دا بله خبره چې نوم پکې د بل او د بل کېږي زه اکثر را خبره کوم وی پلان کیه د پاکستان د آزاده تجویز پیش که و پلان کی پکې خوبونی د ملک آزاد شو میدا جوړ په خوبونه آزادې ده پا
خوب ملک دا دیگی یا پا سوچ وی دی فلان کی سوچ پیش کم زخو با زرگون پی سوچون پیش کم نزا ما پا سوچ خو ملک ندا دیگی تاو تپوسو که زمون مشانو گوره شیخ الهند سیب رحمت اللہ علیه مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیه عبید اللہ سندی رحمت اللہ علیه دا تاریخ تا دی علماء گوره قسم پا اللہ چه حیران بشه یو مورخ لکی یو انگریز مورخ وی دا غا زمانه که زو روانه ما وی پا هندستان که دلین روانیم وی یو یو اونی پوری دا یو یو عالم وجود تلل شوی دیو شهید پروت دی و دا علماء بی سیبا دا خینزیر و دا سور پا سرمن که بند کلل او تکونه بی تیر کلل او بطو تا بی دا اور بطو تا دا چونه بطو تا بی گردون دا علماء او دا پختانو تاریخ تا دی قربانون ادک پروت دی نکسو کوی چه پختانه دا خالد بابا اولاد دی نزیم دا با نسبی نی دا با روحانی اولادی لکه سین چه اغا که بهادری وا دارنگی پختون خو چه سوچه مسلمان پختونی اغم بیا بهادری پا بهادره که تحریک ازاده که دا علماء شاعت او دریدو که هر مقام که دا پا میدان که وطو که الحمدلله دا پختانو یو تاریخ شده دی خدا نه چه نسبی دا خالد بابا اولادی نه نسبی ما تا پتا نده یو کبل چه تا پتا لگی چه تا تاریخ مالی بی با خو روحانی مونږ دا دعوه کوو مونږ مسلمانان الحمدلله دا دعوه کوو ګوره څومره زمونږ خلک چې عبادت کوي بدني دا ګورې بل قوم نه کوي تاسو لاړ شئ سند ته وګلاړ شئ او د نورو علاقو ته لاړ شئ دا تبلیغ والا اکثر دي هغې ن تپوس وکړئ یقین وکړه چې په روژه کې هغوی ودونه کوي روژه پېژنیم نه چې ډېر خلک دی بانډو کې روژه پېژنیم نه چې زه روژه نیسم د خدای فضل دی زمونږ پښتانه ښې روژې نیسي دا الله فضل دی یو سیز کې مونږ لږ کمزور یو چې د مالي عبادت کې بیا مونږ نه یو شوي مالي عبادت کې نه یو شوي هغه خلک په مالي عبادت کې تکړه دي خو بدني عبادت کې که جهاد دی که هغه مونځ دی که هغه روژه ده که هغه بل عبادت دی هغه پښتانه بیا تکړه دي خو چې یاره پښتنو سره سوچه مسلمانی وي ګورې دا پکې شرط دی سوچه مسلمانی چې وي پکې الحمدلله مونږ پښتانه یو مونږ سوچه مسلمانان یو نو مونږ د خالد بابا نه کې د هر صحابي اولاد یو مونږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم روحاني اولاد یو ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم دغه فرمایي هر تقی هر پرهیزګار سړی او هر پاک انسان دا وي زما اولاد دی بهر کې صحابه کرامو چې څه قربانۍ کړي دي نو الله دې د هغې له هغې په آخرت کې په جنت کې بهتر اجرونه نصیب کړي لکه چې دا د هغې ژوند د قربانونه ډک دی قسم دې کور پرېښودی دی نبی علیه السلام چې کله مکه مکرمه فتح کړه یو صحابي ول راغی وی د الله رسوله وی ما له هغه خپل کور خو د کافرو نه واله کړه ځکه چې دې هجرت کړی و مدینې منورې ته نو کورونه ترې پاتې شو هغه کورونه کافرو قبضه کړل وی اوس خو مونږ مکه مکرمه فتح شوی نو ته مهرباني وکړه زما هغه کور دی هله له راکړه نبی ته مبارک ورته اشاره وکړه دې خو راشه غوږ کې ورته پټه خبره وکړه صحابي روان شو بس ټیک شو جي صحابي چا تپوس وکړه وی حضور پاک مبارک درته څه وی وی ما ته وی چې دا کم کور دی د الله په نوم پرېښی دی او هجرت کې تکړه تپوس یې مه کوه ما چې بالکل یې نه کوم هغه کورونه بیا هغوی واپس وه راغل المکه مکرمې ته فتح یې کړه نبی علیه السلام مبارک وی چې کم کورونه هم د الله په نوم پرېښی دي بس پاتې مې غواړو نه غواړو اسم نشته کورونه پاتې ځمکې پاتې پیسې پاتې بچي قربان ذکر الله صفت کی پا قرآن کی والذین معه اشداء علی الکفار دا کافر مقابلہ کی سخت رحماء بینهم یو بل سرا شیر و شکر رحماء بینهم افسوس دے نن زمون مسلمان کافر پریخی دے خپل میں اس کے سرا یو بل بانی سختی کی یو بل سرا ظلم کی اخیرت خویر دے ازمکہ خویر دے ازمکہ لبمزو تراهم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ و رضوانا اے پیغمبر توت گوری هر وقت پر وکو پس اجده پرتی او دا اللہ فضل دا اللہ نغوار او دا مثال تورات کم دا دی ذکر دی دا پنجیل کم ذکر دی نو صحابہ بہتر مخلوق دی دا اللہ دا نبی علیہ السلام صحابہ ذکر دا حضور پاک دل بے خدمت اکلی دی دا نبی علیہ السلام نے پا دی سنو غشی تنبولی دی دا نبی علیہ السلام مبارک نے پا تورو باندے پا پلو سنو دا تورے غزارون تنبولی دی او دا زمان دین خوچے من ترسے دلے دی خدا غی برکت دی اللہ دے منگم داغی پا نقش قدم روان کی و پروردگار دے منگم دے دوالو جہان و خیر نصیب و گردو دے کئی او سلی حج تلار شی او پا دل تا قربانی واجیب ای دی بدل تا قربانی کئی او کنبا کئی
تدي داسې مسله ده دا لږه اوږده خبره ده یو سړی چې حج لذی نو دې کې دې ځای نه لاړ شي نو څوک مدینې منورې ته د حج نه مخکې ځي او څوک ترې وروسته ځي نو چې کوم سړی مدینې منورې ته د حج نه مخکې ځي نو د هغه دا قیدې چې دی سنګ مکې مکرمې ته ورسېږي نو دی یو ورځ به تیرې کړي نو په درېمه یا په څلورمه ورځ باندې دوی فورا دیږي مدینې منورې ته نو بیا مدینه منوره کې د ده اتر ورځې پوره کېږي نو بیا واپس راشي مکې مکرمې ته نو دی چې د دې ځای نه لاړ مکې مکرمې ته او د مکې مکرمې نه بیا لاړ مدینې منورې ته او د مدینې منورې نه واپس راشي مکې مکرمې ته نو چې د مکې مکرمې ته د مدینې شریفې نه واپس راشي نو که د ده او د حج دروازو په منځ کې رکوټې غوندې نه پرتی چې کوم انسان د قیامت لوی ارواز د حساب کتاب میدان او الله ته مخامخ کېدل الله ته پیش کېدل دا ځان ته رامخکې کړي او د دې په زړه کې یره راشي غیبت راشي دا د انسان دپاره لویه کامیابي ده د قیامت ورځ او حساب کتاب او د هغې مقصد هم دا ده چې انسان په دنیا کې نیک عمل وکړي دی په دنیا کې الله یاد کړي او د الله نه غافل نشي زما وروڼو دا د انسان فطرت ده چې یره د انسان په سر وینو دې ټیکي او که یره نی نو انسان خو څه کوي چې د څاروي په سر هم یره نی نو دی بهتره وي هغه څاروي چې ګوره بعضې څاروي وال کوي خو هغه خپل مالک یرولي نو چې هغه مالک ورته را مخامخ شي نو د هغه نه رستو کېږي او چې د مالک نه بغیر بل څوک ور مخامخ کړي نو ښکر یې ورته اړه نه کېږي د څاروي په زړه کې هم چې یره یې دې ټیکي چې یره نی دی بې سره یي دغه رنګې د کومو بچو په زړه کې چې د مور او پلار یا د سکول د استاد یا د دیني استاد یره یي دی په ادبي او د کوم ماشوم په زړه کې چې د مور او پلار یا د استاد د مشر یره نی دی بې سره یي رو انسان هم داسې دی که د ده په زړه کې د قیامت دروازې یره وي چې الله به ما نه تپوس کوي حساب کتاب به را سره کوي ښه کوم که بد کوم دا ټول به د قیامت په لویه ورځ را ته رامخ کې کړي دی به په ادبي دی به ټیکي دی به د الله نه یریدونکي پرهیزګار مسلمان جوړیږي او که په زړه کې د الله یره نی د قیامت خبرې ته اړو توجه نه ورکوي د قبر عذاب الله ته ودرېدل هېڅ قسمه یره پړکې نی دی به بې سره یي د هېڅ پروا به نی دی به نه الله یادوي نه به د شیطان نه ځان ساتي نو د کامیابۍ نښه د الله په نیز د کامیابۍ نښه د جنت د رسېدو نښه د الله د رضا نښه دا ده چې ځان به بې سره نه جوړی قیامت به نه یېری د قبر عذاب به نه یېری الله به نه یېری حساب او کتاب به نه یېری دا به ستا یقیني چې دا ټولې خبرې مخکې را روانې دي زه ورسره مخامخ کېږم ګوره لوی لوی صحابه کرام دي حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه څومره د لوی مرتبې خاوند دی لیکن د الله یره په زړه کې دومره پرته ده چې سړی حیران شي یو مرغۍ یو باغ کې ګرځېده او ټوپونه یې وهل حضرت ابوبکر صدیق فرمایي یره افسوس چې دا مرغۍ هم زما نښه ده چا ورته وي ته خو د نبي علیه السلام جلیل القدر صحابي یې او د جنت زیر ستا متعلق شوی دی الله ته خوښ یې ډېر زیات نو ته د مرغۍ امید ولیکې یره وایي که دا مرغۍ مړه شي مرګ وله راشي نو ختمه به شي او زما څه پته لګي که د الله قهر را باندې راغی او د خدای غضب ونیوم نو بیا ما له ختمېدل نشته حضرت عمر فاروق رضی الله عنه څومره د الله نږدې صحابي دی د پیغمبر علیه السلام نږدې صحابي دی الله ته خوښ بنده دی یو ډکې یو ځل راواغېست رکوټې غوندې ډکې
غیر اوچت کا ویدا ڈکے مانا خدے چاور طوی او ڈکے وے او کدا اور کیو گردے گی نخڑ بشی لمبا بشی ختم بشی وہ کزد جہنم اور تن نہ وتم اللہ رات پکہر کنو بیا والا ختم دل نشتا زمارون دق اصلی دا کامیاب ہے امدادی اصلی دا کامیاب ہے کدل کے دے انسان بے سرتوب نوی او دا انسان پدل کے ہر وقت دا اللہ یر او دا اللہ فکری دا دا کامیاب نہ خدا حضرت عمر رضی اللہ عنہ دا مدینی شریف پکوسو کے سرد دینا کے بادشاہ او دا مدینی شریف پکوسو کے بغیر دے دو دخپل رعیت او دخپل قوم او دخپل ملت خیال بے ساتو یوزل پورا دا اللہ یرتا دا مدینی شریفی پلار روان دے او گوری نیمشپا دا نیمشپا یوزے کی دا جڑا آواز ہو رہے دے ما شمانو جڑا دے مرگری و سر دے امرگری توی ترازا دا سی دا مدینی شریفی نبار زنگل علاقہ دا چی ورہ غیلتا اس ما شمان دی جاڑے اور بلے گی یو بوڑے خدا و سر ناستا دا و ما شمان دی و سر حضرت عمر تا پوست که رضی اللہ عنہ وی دا ما شمان ولی جاری وی دا اوگی دی اوگی وی چی اوگی دی نو دا خوراک که تا پا دی اور بانده خود دی نو دا ولی ضرور که کنا وی پا دی که خوراک نیشتا وی دا کٹوی که دا سا چولی دی وی او بدی او کانی دی پاکی وی پا بو پا کانو سکه وی دا ما شمان پی غلو ما دوی می پا تمه کردی دی که دل سپخو ما نور خوششتا نا نو پا دی تمه بانده که دوی دا جلال اگه غلی شی او دوی دا خوب ور شی اسی قرآن جالی نو پا دی غلو ما نو دی وطوی که سده مسلمانان و بادشاہ لولی نرازه بیت المال لولی نرازه چه دا ما شمان در تا جالی و چغی در تاوی و خیمه دا شپیل گولی دا وی دا قیامت رز بی دا عمر گریوان و زما بلاسی بس داسی او بگنی دا او یاری دا وی ترور عمر دا نسا خبر دی اخو چه تا خبر که او بیاس در نکی نو دا اللہ در بار که بی دا قیامت پر در حکا گی وی چه تی خبر نکی نو ادا نسا خبر دی وی چه زمان نزان نشی خبرو لی بادشای ولی کئی چه دی بادشاوی نو ما نبزان خبری گردی با اغلام تاوی شا برا منده کدی خوی پیجنده نکی دا عمر فاروق دی لار بیت المال تاو دا غزینه یو بوجه را دککلا اولا و ستوان و کجوری و سا اغا زمانه که چی کمین خوراک دیگه پکی واچو او بوجه را دککلا و خلی ولو تلالا اغا غلام تاوی نو کر تاوی دارا پشا کر اغلام و توی سیب نا دا بزر پشاولم ما تیرا پشا کر عمر فاروق رضی اللہ عنہ ورتوی نت زمانه ډیر مضبوطه او نر ثواب زمانه زیاد کوسته وی نه سیب دا خبره خو ټیک ته خو ته بادشاہ او زه غلام یم او پیټی وړل د غلام کار د بادشاہ کار نه دی دا به زه وړم وی د قیامت پر ورځ به زما پیټی څوک وړي اوس خو به دا پیټی څه یو سی خو د قیامت پر ورځ به یې څوک وړي یو وړی شي که د قیامت پر ورځ زما پیټی وړی شي نو دا هم یو سه او که د قیامت پر ورځ نشي وړی نو زه خپل پیټی او ته خپل نو بیا به دا زه وړم وی د قیامت پر ورځ خو ستا بوج نشي موړی وی را پشی کا گور امیر المومنین تا بادشاہ دا مسلمانانو تا اگا پیٹے بوجے میں ور پشاکلا نو چھے کم سلے دا بوج دا اولونی نو اگا تشی اولل گرانی کنا وی دا بوجے درنوا وی قسم دے اسم اگا منظر میں پدے سترگو کرے چھے دا خپے بے کگی وگیت لے رات لے وی پڑیر تکلیف اگا بوجے یاوللو دا اگا خار نبار دا اگا بودے دا خیمے خواکی و غردولا وی ما تا وی شابه دا کتوه وینزا او با که برابر که چه ده ما شمانو لخوراک برابر که وی کتوه می برابر که پا آغا کتوه که ده زیتون تیل واچول اولی پا که واچول کجوری مجوری پا که واچول جی سالوه ده ما شمانو لسپخش وی اورم بلاو اور نبلیده مرشورات نوی می که سیب ده خواشه چه زب دا اور بلکم وی اخواشه ده اور تا وی گرمی ده جی ده خواشه لگه ده وی ما و تا وی که دا لوگی ری و دا قیامت لوگی سر بسته کهو او ما تاوی که دا ورد دینا خو میخواکه خو دا قیامت ور سر بسته که
وی قسم دی هغه اور له به پوکې ورکو وی اوس هم زما هغه منظر په دې سترګو کې دی چې د هغه د هغه ګڼې ګیرې نه به د هغه د اور هغه لوګې پورې را پورې وته را وته او د لوګي د لاسه یې دا سترګې د اوښکو نه ډکې وې. وی هغه الوی پخه کړه او تیاره یې کړه او هغه ماشومانو ته یې کېښونه. وی ما ورته وی صاحب زه چې ځو نه وی صبر وکړه دا ماشومان مړو نه ماشومان یې په خپل لاس باندې ماړه کړل. وی بیا مې وی صاحب زه چې ځو وی صبر وکړه دا ماشومان په جلا مې لیدي دي چې دوی په خندا شي نو هله به ته ځم چې د قیامت په ورځ دا بوډی ما د الله دربار کې راکاږي چې زه خو الله ته کم از کم دومره ویلی شم که نه. وی چې ماشومان مالو شو یو بل سره په خندا او په لوبو شو نو وی مونږ را روان شو. نو وی بیا ورته عمر فاروق هغه بوډی ته وایي چې بوډی سار له بیت المال ته راشه امیر المؤمنین ته چې تا له پسه وظیفه مقرره کړم. نه بوډی ته خو پته نه وه هغه خو وی چې دا به هم لکه د ایران او د روم د بادشاهانو په شان بادشاهي ما به یا څوک ور پرېږدي یا نه. وی بادشاه ته به ما څوک پرېږدي وی تر راشه تر وویل ته به زه موجود یم خدای به خیر کړي. نو چې را رخصتېدو نو هغه بوډی ورته دعا وکړه وی بچې وی د بادشاه سره ته مناسب عمر مناسب نه دی. وی خدای دې عمر د بادشاه نه لرې کړي او تا دې الله د هغه پسې کړي همده ته دعا کوي. وی روان شو دی سهار وختي بوډی مجلس ته راغله دربار لګېدلی دی. څه دربار به و مسجد نبوي کښې به دقه چې په مسله دپاسه ناست وو صحابه به ورته ګېد چاپېره ناست وو د خلکو فیصلې به یې کولی دی دربار وو. بوډی راغله چې څنګه رانږدې شو تپوس یې کړه امیر المؤمنین کوم ځای دی. وی دا په مسله کښې ناست دی چې رانږدې شو وی کتله خو یې د شپې لیدې بس پوه شو چې دا خو مخه سړی دی چې بېګا پې ما بوج راوړی دی ما له اور بل کړی دی پوکي لوګي ته والي دی زما ماشومان یې ماړه کړی دی هسې نه سزا رانه کړي. او د عمر فاروق خو ډېر روب او دبدبه م وه بوډی زر پهشا رستو شوه صحابه ته یې راوینځې را مخکې کړې وته وی وایه ترورې چې څه دې مقصد دی. وی ګوره ښه وي زه خو د ټولو نه مخکې دا معافي غواړم چې بېګا په تا ما څومره زیاتې او څومره ظلم کړی دی. وی نه بوډی معافي مه غواړه دا ستا حق وم ستا د بچو حق وم. وی یو خبره درته کوم اوس چې د قیامت په ورځ د الله په دربار کښې ودرېږي اوس به سوی به دا را ته ووایه د قیامت په ورځ چې د الله دربار کښې تا وی ودرېږم نو عمر به د دې ګرېوان نه رانیسم او الله ته به یې مخامخ کوم اوس به سوی اوس به وایم چې یا الله په مخ د ځمکه که ما انصافدار او عادل انسان لیدلی دی نو هغه عمر فاروق دی. او خدای زره دې خبرې ګوی کوم چې په نیمه شپې زما وږي بچي یتیمانان بچي ماړه کړي دي او په دا خپله شی وله بوجۍ راوړی ده د بیت المال نه یې ورته مستقل رزق مقرر کړ میاشت په میاشت تاله او ستا بچو ته تنخوا به میلاویږي راځې به دا د الله یره یې ګورې د هر چا دا خوږه او دا پسته او نرمه بستره خوښه وي د هر چا خوب خوښې. یو ځل د مدینې منورې په کوڅو کښې روان دی بار ووت چکر به یې لګو داسې باروبار یو خیمه لګېدلې ده او د هغه خیمې نه د فریاد اواز را ځي فریاد داسې زبیرګي ترې راخېږي. ملګري ته وایي ته راځه داسې معلومېږي لکه چې دې خیمه کښې څوک مریض دی. چې ورغلل یو سړی دی په خیمه کښې دن نه بار کېږي او په ډېر لوی تکلیف دی او ځان ته یې ډیوه او شمه بله کړې ده. سړیه څوک یې؟ وی مېلمه یمه. دلته څه کوې؟ بس شپه را باندې راغلې ده او دې خیمه کښې دا مې دلته خیمه لګولې ده. وی دا فریاد او دا زګیرګي چې اورم دا څه شی دی؟ وی دا زما کور والا بیماران دي په دې خیمه کښې دننه دي. څه تکلیف دی وته؟ وی د ماشومانو د پیدایش بیماري ده. نو وی څوک ورسره شته؟ وی څوک نشته. وی د خوراک مراک څه انتظام؟ وی هېڅوک نشته. مسافر یم غریب یم مسکین یم دې خو یې نه پېژند. کور یې منډه کړې کور ته لاړ بیبي ته وایي ښځې د خوب یې را پاڅوله. وی د الله د رضا دپاره به یو خدمت وکړی شي د یو مسافر او د یو بېکس او بېڅوکه خدمت دی. اوس د شپې ښځه او ښکل دا ښه خبره نه ده دا خدمت به وکړی شي ګوره الله به دله جنت درکړي الله به د جهنم د اورنه ساتي. او چې د یو مسلمان تکلیف دې پورته که
نو دا قیامت پرز با اللہ ستا ندیر لوی تکلیف پورتا کی. نبی علیہ السلام مبارک فرمائی کنا حدیث تے چاکی دے مسلمان نا دا دنیا یو رکوٹی مصیبت لرکا تا دے انسان نا با اللہ دا قیامت دروز غط مصیبت لرکا. نو بی بی و توی امیر المومنین چب سشوی دے شاب اوایا دا خیرت دا ثواب و دا اللہ دا رضا کار دیتا ما تا حدیث بیانه و منتون را تکے چل سشوی دے ذر را توایا. وی دا قصیر دے خار نبار پا خیمه که یو مظلوم خزر غریب بے کس بے سوک مسافر او دا وڑو دا ماشومان و دا پیدایش تکلیف دیوت وی شاب ازدتی دو وی چه سامان زان سرواله چه انسان لسور کول غواری دا غواری اخو زنانه وزر سامان مامان برابر کو او پا منده لارد چه سنگ لارد خیمه تورو را سیدل گوره دا بادشاه خزده او دا کم بادشاه دا امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ عنہ بی بی دا او دا دائی خدمت تیلی کنی دا غزه که دیر نور خد باوی چه غیط ویلی ویچی او خدا حل شابر علی رافاتا وچه بویزو ویلی گو نا دا خپل خزه نا دا دائی خدمت غشتل او چه دا مسلمانان و بادشاوی رونوای استاد اغا چا اغا سوک دا کار کوي چه پزلکی دا اللہ جرش چه پزلکی یه رنی دا سی سوک کولی شی نشی کولی نو اصالی تا ویس رو را بار رو دا وی ولی وی ما دا کور والا را وستل جستار دی خزی خدمتو بی ویخا سالی بار رو استا و عمر فاروق پل بی بی وردن نکلا اخذ لاغا وقت را چیسا گرم خوراک پکاری یا بلس پکاری اغی انتظامی و تا برابر که او عمر لاغا سلوی تر بار ناستی پا خبر را ترو دی لیکی دا اغا خذ لالا ما شوم ورکا لک نوازتی عمر فاروق رضی اللہ عنو تا خذ بی بی آوازو که وی امیر المومنین مبارک تشا تا دی مسافر رو لقده پاک زوی ورک او چی دی ورطوی چی امیر المومنین مبارک تشا نو سلی پر پیدو شوی خواه تو عمر فاروق امیر المومنینی ویو وی دا ستا بی بی دا ویو وی سیب منگ ما پی غوارو ما نخوکا که غدا غلطیو شو او التا پا خیمه کی پا خدا حیبت را غی چی خدا عمر را غلی دی بار ناستی دا غو خو یو نومو یو دب دبوا او پا خدا حیبت را غی چی خدا امیر المومنین خدی دا ما دا دیتوب خدمتو که نگورا پیدا پا که دوم را شوا چی پا آغا خدا دوم را حیبت را غی چی دا آغا حیبت ترا خدای پاک آغا مکمل جوڑک لن ادا ماشوم والی دا ماشوم دا که دونا پس چی نور کم تکلیفی دا آغا حیبت سر اللہ دا آغا نور تکلیف دا مخلاص اکلا زلی و تا پک پو پری و سیب ما پی خوانو ما پا زما خدا دی ملاوی خود چی ستا بی بی دا آغا خدمت نمی کرنی زما خدا دی ملاوی خود چی تا والا خدمت نمی کرنی وینا دا قیامت پر از بسکو دا اللہ دربار که چی اللہ تا زما خاما خود ریکم او ما نا اللہ تا پوست کلی وی چی دا غسی دا مدینه پا قرب و جوار کی او خدا پا خیمه کی پرتاو دا غی سوکنو او بیکس او مسافر خدا وا ما با اللہ لس جواب ورکو سار وقتی با بیت المال تراشی چی ستا دا پارا ستا دا دی ماشوم دا پارا منتنق وزیف مقرر زلکی چی دا اللہ یری حضرت حسن رضی اللہ عنہ فرمائی حضرت حسن وی دا ما دی قسمی دا جمیر وزوا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تا می قتل نو جامو کے ٹوٹے لگے دلے دی. نو ما غا ٹکڑے اوش میرے لیز دو لس ٹوٹے وطا لگے دلے دی. دو لس ٹکڑے او یو دلی جاموش لی دا نو درزی لیو لے گا لوی دیتی یو ٹکڑا واچا وا نو آغا درزی وطا نرم پستا ٹکڑا واچو لا نو چه ٹوک دلے جامع رو لے گلا ویدا خوری وطا نرم آچو لی دا واپسی ورو لے گلا وی غط مضبوطا کبلا وطا واجا وطا او خپل و عاملانو تا وزیرانو تا گورنرانو تا چه کل بے لے گل نو دا بے وطا نصیت کو چه گوری تا خلالی دا تلان که علاقه گورنر مکلی او گوری نره جامع بنا گونده غط با گونده میده دوڑه بنا خوری دا کلک ولو دوڑه بخوری دوشو او دریم دادی که پزان با سوکیدار نمو قراره که هر وقت مسلمان اجیت او تا تر آرسی دیشی سوکیدار با نمو قراره نو پا بسرکی یو گورنر مو قرار کرده و عیازی نمو داغه مطالق یا شکیتو که چه زان تا سوکیدار مو قرار کرده و چه کل ایخ وقت زان تا خلق پریده و چه کل ایخ وقت نی پریده
محمد ابن مسلمہ رضی اللہ عنہ لے گئے اطلاع سے پورا تحقیق کا نبی مالا راش اغلال کہ معلومات واقع استدراغ بھی امیر المومنین خبر رشتہ آدھا زانتے سوکیدار مقرر کرے دے کہ کل ایک وقت خلق پری دے ایک وقت نینے پری دے وہ ڈوڑے سنگا دا وہ دا میدے ڈوڑے خوری وہ جامع سنگا دا وہ نرے باری کا جامع گون دے سوال جواب پسے ہو کوئی تمام معذول کرے راش دا گورنر ہے نعمات قبل گورنر مقرر او چی مدینی منوری تیرا وستو ورطوی خواہ تر مسلمانان و گورنر مسلمانان بغت جامع گوندی درنی و تب نرے در خمج نرے باری کی جامع گوندی مسلمانان با ستغور خوری و تب میدی روڑے خوری او تا تا مسلمان چی اجت شی نستا سوکیدار با ولالی کل بے پریدی و کل بے نپریدی تما دا گورنر نمات کری او اس بدا سکے کہ نرے دا شڑے جامع والا ورکوی دا شڑے تی کنا دا ویختو والا اگر سڑے گرے دکھا خود ویختو بھی کنا دو سادر ہے ورک لے داوا کو اندر آخری جامعے دلے دیکھا او گڑ چیلے والا ورک لے کونٹے ورک لا ویلام سے سہرات او دا گڑ چیلے سراوا یو میاشت پستر گونے بینم چی دا وجود نرے دا کبر و باسم تب دا قیامت پرز اللہ لے سے جواب ورکے او عمر با خدای دا قیامت پرز سے جواب ورکے چی دا بسری والی اغا سری مقرر کرے دے چی دا قوم جامع یو شان ورد بلشان دا دا قوم ڈوڑے یو شان ورد بلشان دا او زن تا سوکیدار مقرر ہے نو پا خپل دولس ٹکڑے با پا جامع کے حضرت حسن رضی اللہ عنہ فرماوی ما اوش میرے لی دولس ٹکڑے ودا لگی دلے او تولش پا بید اللہ تعالی عبادت کاو تولش پا جلل بے او چی کل با پیشمنی شو نو بی بی او دا کور خاوندان بے پاسول وامر اہلک بالصلاة واصطبر علیہا دا آیاتون بے لستل او طول بے پاسولی پاسی را تحجد وقت دے چی تحجدو کے مصر چی کل فتح شو شام او دا مصر دا علاقے نا دا مسلمانانو چی حل تاکی کم والی دے گورنر دے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ عمر بن العاص رضی اللہ عنہ عمر فاروق رضی اللہ عنہ پس سوال جواب ہو لے گا چی سیب شام تراش شام دا مسلمانانو پا قبضہ کرا گئے او شام فتح شو شام کو بیت المقدس پاکے لوی جماعت تے او دا دیر و پیغمبران او یا پاکے پیغمبران دا تن دے او دا مسلمانانو دا پارلوی خوشحالی وا چی دا منگ قبل اولا فتح شوا او دا مسلمانانو پا قبضہ کرا لے نو عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا ریر لوی قافلے سر شام تراوان شو پلا رضی مزل زیاد تے او اوخان کم دی وی دو دو کسان پا یو یو اوخ باندی سوار شے دو دو کسان او نمبر نمبر با پی سور دیکھاوے مثلا دو میلو پی یو سوری بل بخ کتروانی چی اوخم ستولی نش بیاو پی دو میلو بل سوری ابل بخ مہار نیولی پلار براوانی قافل روان شوا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ زان سر یو غلام مرگرے کوئی علاقہ تمہ ماسر دے نوچے پلارا سنگ دا عمر نمبر رازی او کزیگی او غلام ارتوی امیر الممنین سکے وی بس اس دا سورے گا او پڑی بزنی تم وی سیب ما شر میں ما بیزا تا کہہ دا خلق بس ہوئی لستا غلام امستا نوکر او خادم ہے نو سیب تاسو با برا ناسی ہے او اوخ بزا چلو زبا دا اوخ پڑی بمانی ولی وی نا تا مسلمان نی تا انسان نی سو زستڑے تستڑے کے گے زنا زستڑے کے گم تنستڑے کے گے تو غلام و سر پا جگڑا دی وی نا دل تا خوٹک دا چیزا میرو المومنینیم خدا قیامت پر از بزا میرو المومنین بیا گوری نیم دل تا دا مسلمانان و بادشاہ ما او دا قیامت پا لوی میدان کی بیا بزا دا مسلمانان و بادشاہ نیم اللہ دا بس جواب برکو ام اقا سے کہ سمر مزل با عمر پا اوخ کا او پڑے باغا غلام نیولیو حق قمر مزل با بیا غلام برا پا اوخ باندے بطور کو او پڑے با عمر فاروق نہیں ولی او بس کی سوک دا سے جس پل نوکر پا ساوری باندے سور کے او پڑے دنی ولی او یہ امیر المومنین عمر فاروق اندے سڑے شام تا اور سید لے گافی مزل لے کہ شام تا نزدیشو دا شام یہودیان او عیسائیان ٹول استقبال لرو دیو او نم پر خلق اور دل کی حضرت عمر دا یو روب او دا دب دبی خاون دے نو تماشی لم دیر خرک رو تیو چی منگ دا عمر ہوئی نو چی دالا سنگ سالے دے اتفاقا
چې شام ته کله داخلیږي قافله دغه وخت کې د عمر نمبر په دې راغلی دی چې د اوښ پړی به نیسي او غلام به زورېږي. نو عمر فاروق راکوس شو، غلام ته یې بره تیږه خو زما نمبر دی. غلام ورته وویل خدای د پاره امیر المؤمنین، دا خو مونږ دار شام ته داخلیږو، دا خلق ته استقبال لرهوته دی. نو دا خو ډېره زیاته بده خبره ده چې د اوښ پړی تا نیولی او زه پرې دپاسه سورېیم، ځکه په لار هم دا چل وکړه نو خیر دی، لیکن دلته به دا چل نه کړو. دا خلک به څه وایي؟ مونږ به بې عزته ښکاره شو. دا مسلمانان به ډېر وایي به چې ښا د دوی داسې امیر المؤمنین دی، بادشاه دی چې غلام په اوښ ناست دی او پړی ده نیولی دی. ورته وایي ګوره د انصاف کار به کوو، بې انصافي به نه کوو. انصاف دا دی چې نمبر زما دی. خلق هم ورته مینت وکړو، زاري ورته وکړه، وزیران ټول چې صاحب دا زمونږ بې عزتي را، دا ستا بې عزتي را، د مسلمانانو بې عزتي را، او د خدای د پاره ته سور شه او پړی خیر دی. دا غلام نه بل څوک به ونیسي، وایي داسې کېږي نه. هم هغه غلام یې په اوښ باندې سور کړ او د پړی نیولی دی. د مصر په لاره چې کله په شاهرا باندې ور داخل شو، هلته یهودیان وي، عیسایان دي، چا سره کتابونه دي، ورته ګوري کې یاره وګوري کې زمونږ په کتابونو کې د مسلمانانو د دریم خلیفه د دویم خلیفه د عمر فاروق کوم صفتونه دي چې هغه په ده کې شته او که نشته، چې مونږ ته پته ولګي. ځکه چې په پخوانو کتابونو کې د نبی علیه السلام او د هغه د څلورو غواړو ملګرو مکمل صفتونه موجود و. مونږ ګورو چې دا هغه دی او که نه دی، ځکه دې سنګ په هغه شهرا په هغه لویه لاره ور مخامخ شوه، یهودیان عیسایان یو بل له مبارک کي وي، مبارک شوی دا هغه عمر نه دی، دا په اوښ باندې چې زور دی. وي دا مخکې چې را روان دا ستاسو امیر المؤمنین اوښ دی، وي دا هغه نه دی. وي زمونږ په کتابونو کې چې د مسلمانانو د دویم خلیفه کوم صفت راغلی دی هغه په ده کې نشته. د مصر بادشاه ورته وي دا د اوښ پړی چې نیولی دی دا بادشاه دی زمونږ، دا چې زور دی دا نه دی، د اوښ دا پړی کې نیولی دی. چې هغې کتابونو ته وکتل او ده ته وکتل، وایي قسم نه چې همدا هغه سړی دی. د مسلمانانو دویم خلیفه د نبی علیه السلام دویم ملګری هغه همدا سړی دی. صرف د عمر فاروق په لیدو باندې پروردګار د دنیا یهودیان او عیسایان مسلمانان کړل، صرف په لیدلو باندې. بیا چې کله مصر ته ننوت، د شام ته سار له د جمعې ورځ ده، او په بیت المقدس کې به عمر فاروق د جمعې تقریر کوي، خطبه وایي. د دنیا خلک راغلي دي او ناست دي. د مصر چې کوم گورنر دی هغه ولا جامع راوړي خشته مزیدار ښکلې، وی حضرت چې کله ولاندې دا خشته ښکلې جامع واچو، دا پاکې مزیدارې مې درې نوې جامع راوړي. وی دا ولې؟ وی ځکه یهودیان به راځي، عیسایان به راځي، د هغوی عالمان او پوه خلک به راځي، تا نه به تپوسونه هم کوي او تا سره مجلس به هم کوي. نو چې تا خسته جامع جوړې صاحب، دا جامع د ټولې ټوکړې ورته لګېدلې دي، نو ښه خبره نه ده. ورته وایي نه، وایي دا جامع دې له کوم ځای نه راوړې؟ وایي دا صاحب د بیت المال. وایي د بیت المال به یو زما دی، د عمر دی او که د عمر د پلار دی، د قیامت پر ورځ به الله له څه جواب ورکوم؟ تا خپلې جامع شته چې ما ته یې وبخې؟ وایي صاحب زما خو دا یوه جوړه دا چولې مې ده. وی د بیت المال مال به مال نه راوړي، زه یو سا. وی چې د جامو ترې ټوکړې لګېدلې دي، خلک به راپورې خاندي، زمونږ بې عزتي ده، او ښکلې جامې واچوه. او ته څه وایي؟ وی کفا بالایمان زینتن، وی د ایمان نه بهترین ډولې شی بل نشته دی. جامه به خپل کار کوي، جامه که هر څنګه ده، خو چې سړی د ایمان په جامه باندې پوسل خانه کې وینځلې، نور جامې نشته. نو چې هغه ځان له صفا کړې او پوسل خانه کې نچون پرې لګې او بوټې اچماتې شوې، وی چولې بار راووته. د جمعې مانځه له بیت المقدس ته لاړ، په ممبر کېناست. یهودیان او عیسایان د دنیا د عیسایانو راهبان او دا علما او دا راغلي دي ورته ناست. ډېر ښایسته تقریر وکړ، او هغوی چې ورته ګوري دې جامو ته او د خپلو کتابونو هغه لیک ته ګوري چې زمونږ په کتابونو کې د عمر کم صفت دی، هغې ته ګوري، نو حیران دي چې منز شو د مانځه نه پس را دلته پوسونه ته شروع کړل. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ورته یو یو عالم له یو یو راهب له ډېر په اطمینان جواب ورکوي.
پا دغا مجمع که چه سمر پا زرگاو یهودیان ایسایان پروردگار رول مسلمانان زد اغا ایسایان و یهودیان چه مسلمانان و طبیع دین ستاس و درست ننه و زمون دین تک ده او داسی دی زمارونو چه دا انسان پزلک که دا اللہ یر راشی کنه دا غی اثر دا انسان پا دی مخو پا دی وجود بانده راشی او بیا دا غی اثر پا بل مسلمان پریودی لکه څنګه چې سړی د انور ته دا شیشه ونیسي که نه نو که ستاسو خیال وي په دې شیشه کې د انور هغه شوا راشي نو په دې دیوال باندې چې لګې نو پلق غوندې کوي دغه رنګ یې د دې ایمان تعلق د الله سره دی نو د چا په زړه کې چې د ایمان رڼا راشي او د الله یره راشي نو په بل مسلمان یا په کافر یا په انسان یې داسې اثر پرېږدي لکه شیشه چې څنګه یو دیوال ته نیسي او هغه برېښنا کوي زمون په خبرو کې اثر نشته ولې زړه کې د الله یره نشته زمونږ وینا نه په مونږ اثر کوي او نه په بل اثر کوي ولې د زړه یره نشته که د زړه یره وي نو بیا به یې په مونږ هم اثر کوو په تاسو باندې به یې هم اثر کوو پلار زوی ته لګیئ نصیحت کوي استاد شاګرد ته لګیئ نصیحت ورته کوي مشر کشر ته لګیئ نصیحت ورته کوي یره وي په خبرو کې مې اثر نشته وی ډېر نصیحت مې ورته وکړو په دې بچي اثر ونه کړ دا د یری دا د زړه د درد نه خبره ني چې کله د زړه د درد نه خبره د زړه د یری نه او د هیبت نه د درد نه راووته قسم دی هغه په کشر مصر کوي او هغه په بچي باندې مصر کوي هارون الرشید یو بادشاه تیر شوی دی مشهور بادشاه و نو دا خبره مې دې پورې کوله چې د حضرت عمر دا چې سکول په زړه کې د الله یره پرته ده یره خوف خدا یو ځل وایي وی که دا ټول خلق الله جهنم ته اوبخي ټول مخلوق او الله اعلانو کړي د قیامت پر ورځ چې دا ټول مه اوبخل جنت ته دي شیطان هم مثلا اوبخي هیڅوک پرې نه دي خو دا اعلان په کې وکړو چې صرف یو کس به دوزخ ته ځي او باقي به ټول جنت ته ځي یو به وایي څوک وي چې څومره مخلوق دا ټول تر شیطانه پورې الله اوبخي مثلا مثال فرض باندې خبره چې دا ټول مه وبخل خو یو کس به جهنم ته ځي وي دا به څوک وي وي دا به عمر وي وي دا به زه یم دا دونه مې الله نه یره ده او وایي که الله تعالی اعلان وکړو چې دا ټوله دنیا ر جهنم ته ځي او صرف یو کس به جنت ته ځي وي دا به څوک وي وي دا به عمر وي چا ورته وایي دا ولې وایي یره مې هم دا الله نه په زړه کښې یره ده چې هغه یرې ته ګورم نو دونه مې په اړه کښې یره ده چې زه یم که ټوله دنیا جنت ته ځي او یو دوزخ ته ځی به زه یم او د الله د رحم امید مې هم پړه کښې ډېر زیات دی بل طرف ته چې د الله رحم ته ګورم نو وایم چې ټوله دنیا دوزخ ته ځي نو د الله هغه رحم به په مې زه به جنت ته ځم زمونږ د طالبانو ته رجا او خوف وایي یره امید نو زړه کښې به دا دواړه ساتې هم به د الله نه امید ساتې یره زه مسلمان یم الله زه د مسلمان مور او پلار نه پیدا کړم الله زما په ژبه ښکلې کلمه جاري کړله په مسلمان وطن کښې پیدا کړم مونځ وله کوم او دس کوم نو انشاءالله د الله نه مې تمه او امید شته چې ما به الله وبخي او جنت ته به مې ولېږي خو ګورې ځان به بې مهاره اوښ هم نه ګرځې پرانستې غویو غویانو غوبل چې به و چې زه یره خو چې څه کوم نه کوم به نه په زړه کښې به د الله یرم ساتې یره شیطان شته نفس شته ورپسې د قبر عذاب شته د الله احسانات را باندې ډېر دي زما مونځ به څه مونځ وي زما روژه به څه روژه که دې خوا ته عبادت کوم اخوا غیبت کوم که دې خوا نیکي کوم اخوا کنزل کوم اخوا پردې حق نو د الله یره به هم په دا زړه کښې ساتې دوه خبرې هم د الله نه یره او هم د الله نه تمه هله به ته کامل مسلمان یې هارون الرشید بادشاه خضر او زبیده نومېدې زبیده دی د تره لور ده او ډېره نیکه بیبي ده پرهیزګاره پاک دامنه ښځه وه د ډېر دولت خاونده وه کله چې دا به مکې مکرمې ته تله حج له نو دې به اعلان وکړو چې کله چا حج ته زړه کېږي هغه خلک چې خپل وسې نه کېږي غریبانان یې نو هغه دې را چې مونږ سره دې نومونه ولیکي نو په زرګونو خلک به راغلل ښځې او سړي نومونه به یې په رجسټر کښې ولیکل نو ځان سره به یې حج ته روان کړل نو د دغې حج خرچه چې څومره د دې خلکو و دا به زبیرې د خپل جیب نه برداشت کوله د بیت المال نه نه خپله مالداره ښځه وه دا خرچه به هغې برداشت کول او ډېره ښکلې ښځه وه دا هارون الرشید ورسره مینه ډېره زیاته وه ډېر یې ورسره محبت یو خوب یې لیدې وه داسې
خطرناک اون دیده زیر تنشم ویلی. بیا علمو دا اغا خوب تعبیر ولور که استانا با اللہ یو خدمت اخلی او اخدمت بدی پا مکا مکرمه که خوبه نوی بغیر دا زمزم نا نوی تانا با اللہ دا خدمت اخلی که تا با یو نیر راولی مکی مکرمه تا او مکا مکرمو دا اغی گیت جا پیر خلق با بسیرار که نو سیب پاق زمانه که یو نیر رو کنستا اغا نیر دا عرفات پا یو غر که روته ده او مکی مکرمه تا را رسیده لده اسم دا اغی نخشتا اسو حج لعرفات منا تلار شی دا اغا نهر زبیره دا اغا نیر او بپکی نشتا اسو چی شوی ده و دا اغی نخ نخانشتا ده او عجیبا اغا زمانه انجینیره تا چو گوره حیران بشه زکا چه باز از مکا خکتا دا غرونه دی کنه او بعضی اوچتا دا او پا دازی طریقه اغا نیر روست ده زکا نیر چلی ده او زکا خکتا شنو بیا خوبرا نشی خطه کلی و تا بای زکر دکون کرده ده دیوالونه و تا والی ده غری و تا تراشه ده ده او پا دازی زینه دا نیر ترنه نپوری دا دنیا انجینیران و دا معلوماتو نکلیشو سم را غد سینس دانان دی که دا نیر پا ده غر که رو تره که دا اوبر آغلی دا کم زینه ده دا دا کم زینه را غلی ده اس پتاو ننه نپوری چو نلگو ده بیر زمانه پوری دا نیر بیده و خلکو بطه فیدا عرفات که و پا منا که و پا مزدلفه که و پا مکم و پر رمه که بطه خلکو فیدا غشتا نو دا هارون الرشید ده خزی سر ډیر محبت و مینه وا یو ځل دواله د شپې یو بل سره لګیا دي ګپ شپ لګی خاون خزی ته غوسه شو نو د خزی د خولې نه خبره ووته کوم خاون چې خزی سره ازادي کوي نو خامخا د خزی د خولې نه هم څه ګپ ګډې وړې بیا وځي نو دا ښځه دې هارون الرشید ته وایي چې ته خو دوزخي یې خاون ته وایي دا خبره ناروا ده ښځه به خاوند ته داسې قسمه د بیادبۍ او د بېعزتۍ الفاظ نه وایي دا سخته ګناه ده د خولې نه یې وقتل وایي ته خو دوزخي یې جهنمي هارون الرشید ورته وایي ښه وایي که زه دوزخي یم نو ته په ما په درېو طلاقو طلاق یې اوس ترونو د درېو طلاقو طلاق ډېر ګران کار دی الله دې د مسلمانو ساتي یو سړی که ښځې له یو طلاق ورکړي هم ګناه ده ښه خبره نه ده خو د هغې جوړښت په اسانه کېږي که دوه ورکړي د هغې جوړښت هم په اسانه کېږي خو چې درې طلاقه ورکړي د هغې جوړښت په ډېر ګران کار دی بیا نه کېږي جوړښت دی او که کېږي نو ډېر ګران کار دی اسان کار دی د خولې نه د هارون الرشید الفاظ ووتل اوس دیم چې سوچ یې وکړه چې دا زما د خولې نه څه ګډې وړې ووتې ښځه هم په ژړا شوه چې دا ما دې خاوند ته څه غلو خوړل شپه د سهار وختي علما راوغوښتل هارون الرشید ته تپوس که را دی مسئله حل لاته وای ما تا خذی بی دوزخی ما و تا بی کذی دوزخی منو تا پا ما پدر و طلاق و طلاق ایتا معلق طلاق ویرون سه مطلب کدا پتاو لگی چه هارون الرشید دوزخی ری خذا با طلاق شی او کدا پتاو لگی دا چه دی دوزخی نری جنتی ری نو بیا خذا نطلاقی گی نو مولیان ورطوی چه سید دا خدا سی مسئله دا چه منگلی هم جواب نرازی مم تا سه پتا لگی چه تا دوزخی و کتو جنتی که ته دوزخي خو ښځه په درېو طلاقو طلاق ده قصه دې خرابه شوه او که دوزخي نه جنتي نو ښځه نه طلاقېږي نو مونږ ته څه پته لګي چې دوزخي جنتي د هغې پته خو یو الله ته لګي پیغمبر شته نه چې د الله نه تپوس وکړي او مونږ ته پته نه لګي ښځه جدا شوه د خاوند نه ځکه څه پته لګي چې دې دوزخي دی او ښځه طلاقه نه ښځه هم جاړي او هارون الرشید نه هم خبرې نه کېږي جاړي خدای خو هم دا تر لورین ده او خلک هم پریشان لري ځکه بادشاه هم د انصاف بادشاه دا علاقې چې څومره علما دي نیکان دي محدثین دي د هغه زمانې ټولو سره مشورې کوي خو د مسئلې جواب اړو چا ته معلوم نه دی امام شافعي رحمت الله علیه چې دا کوم د مذهب او د فقه لوی امام دی دغه وخت کې ماشوم و چې دا مونږ به د چڼې وایو د دولسو دیارلسو کالو الله وله پویه ورکړې وه لوی علم الله ورکړې هه په لاره روان و تپوس یې وکړو یاره دا خلک پریشانه دی چې څه چل دی وایي دا زمونږ بادشاه هارون الرشید په یو مسله کې ګیر شوی دی او د هغه مسلې حل چا سره دي څه جواب چا سره نشته وایي څه مسله ده وایي ښځې ورته وایي دوزخي ده وایي که زه دوزخي یم نو ته په ما په درېو طلاقو طلاق یې اوس دا پته نه لګي چې هارون الرشید دوزخي دی که جنتي دی که دوزخي خو ښځه به طلاقه یې او که نه نو ښځه به نه یې طلاقه وایي له دې مسئلې جواب خو ما سره شته امام شافعي صاحب وایي خلکو بادشاه ته اله وایي وایي صاحب یو راکوټې طالب دی محمد ابن ادریس ته د نوم وښه
نم محمد و دا پلار نم ادریس شافی اگر سر جواب شتا ویرے والے دے والا مجلس تا بوت هارون الرشید پا تخ ناستی وزیران ناستی قاضیان او وزیران او قاضیان سوک تی لوی لوی امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ غند خلق ناستی زانیکان او صالحان خلق قاضیان علماء دیو تا مخاما خود ری طالب دیوی مولانا صاحب طالب صاحب زمارا دی مسئلی جواب دا سرشتا وی او صاحب بالکل شتا تول مجلس کی وزیران او کنا ناستی را وی خوایا کنا وی نصیب داسی نکی گی وی تبر دی تخت نرا کشی و زبا دی تخت تاو خیجو تبا دل تاو دری گی خضا با دی را ولی با مدری دا مسئلہ برا تا بیان که زبا جواب در کم بیا تا پیشا و تخت دی پیشا وی دا خلق و تاوی داسی که وی نا وی دا خدا علم سپکاوی ری چی دی برا ناس که و زبا تا ولالی مودی مانا دا مسئلی تا پوس که گورا دا دین قدر من خلقو کی نشتر من دا علماء س قدر کو من دا طالبانو سا قدرو پلار با مولا روانی اکثر به دست مات کری من با تبوزو که استاد کیوی که چرگ پرو تیسو برخی تیو باز سب رو که چی دیخو لگی و بوٹی زان فارس کی بیو دی تبوزو که دین دا دین عزت پاکه دا دین مسئله دا دا قرآن یا دا سنت نبتا تا امام داغی جواب در که داغی با تم قدر که امام بیم قدر که که مونگ دا دین دا قرآن و دا سنت و دا غی دا مسلو قدر او که مونگ با پخپل عزت منیو او که مونگ دا غی قدر اونو که مونگ با بیزت ایو ورم نه مونگ دا گیر قدر کهو که یو سالی غلاو که نه مونگ گیری تا نسبت کهو سلا جیخی نا لکه دا غلا خوی دی گیری نه را کردی دا خوی دی لازونو کردی که سالی معمولی گوندی پسیکل سچاسر دغر اووی او سلا شیخی نا دا بریکونه پا دا گیره که لگی دری دو چه دو تا وجه شیخی بریک ویلاس که ده گورو دازا مونگ دا شیطان اغا اثر ده چه مونگ تا گیره تا نسبت کهو پتکی تا نسبت کهو گیره تا نسبت کهو علم تلا موله تلا طالبه تلا سپین گیره نو داروانی ده گیره او کسا او که داروانی ده پتکی او که او که داروانی ده علم او که مونگ تا دین سپک کاری ده که مونگ سپکیو مونگ پا بچو سپکیو مونگ پا کشرانو سپکیو ولی مونگ دا دین قدر نکو که مونگ دا خپل مشر دا گیره دا گیره و پتکی دا خو سنت سیزونه دی نو که مونگ دا پیغمبر دا دی سنت و قدر و که دا گیره دا پتکی دا مشر دا پلار دا استاز دا عالم دا طالب دا جماعت دا مسلح قسم پا خدای که تاسو مونگ با عزت من یو بیا خو مونگ که دا عزت نیسته نو مونگم بیزت ای نو ویدا دا دین سپکاوی دی چیز لانده ولاره مو دی پا تخصور دی و مانا دا مسلح تا پوز کئی دی برا کشی زبا پا تخ کینم دا مسئله تا پوست بو که زبا جواب ورکم یا دی پیش او پل تخت دی پیش او باد سیه پیش هارون الرشید پوشو چه لک خو عالمم دی خو خیارم دی علم سر گوری اقل لوی سیز دی علم سر چه اقل نی اغم بیکاره خزه راوستا تا پلونی که مخام خود ریده او هارون الرشید زر دا تخت نرا کوز شم امام شافی سیب را کوٹ طالب دی پا تخت دا پازا کینه چه کینه افری وزیران و علماء قاضیان ناستی وی وایه مسئله دی وی سیب دی خزی ما تا وی تا دوزخی ما ور تا وی که دزد دوزخی منو تا پا ما پدره و طلاقه امام شافی سیب خزی نتا پوسو که وی دا خاون چه دی سوی دا تیک وی دی وی آو سیب بلکل تیک وی اس را تا وی چه دزد دوزخی مو که جرتیم چه خزا طلاق دا وقنه امام شافی سیب و تا وی هارون الرشید بادشاہ لاول خدا نیو تا پوس کن وی ستا پدله که دا خدا یرا چه ترازی دا اللہ دا یاری نتا چا تجاری اللہ اکبر او توی سیب ارش پا وی دا خبری خوب پتی دی او ارش پا دا اللہ تجارم او دا سی جارم پا سلبو چی خدا الوی رعیت تیرا کردی او دا قیامت پر بطمان زمان دی قوم تا پوس که دا بطال سی جواب در کن یا خدای چا سر ظلمو نکم یا خدای سوک دا لوگی ملی نشی یا خدای سوک نار ملی نشی یا خدای سوک خدا بی پردی نشی خدای سوک پچا زیاتیو نکی دا تپوس خوبا تبارا دا قیامت پروس که اللہ تعالی بس جواب در خوب وی طولش پتر پیشمنی پوری خدای تا جالا وی خا وی او وی دا خزن را تلاتا زبوزر استا خزن آغا زینا پی علماء رو دانگل لکا تالیبا دا مسئله دا کم نینا رو استا دا خدای نا جالی او جالم او خزن را تلاقا
ریاو بالکل نہ قرآن شریف دا دے آیات نہ میرا وستا ولمن خاف مقام ربه جنتان اللہ وی کہ دا چا پزڑ کے دا اللہ یر راشی دا جنتی دی اللہ بولا پا جنت کی برق برق باغونه ورکی نو دی ہر اشپا اللہ تا جاڑی پزڑ کے دا اللہ یر پرتا دا نو چی پزڑ کے دا اللہ یر پرتا دا خو جنتی شو کنا زنویم اللہ وی دا خدای کتاب وی نو چی دی جنتی دا خوی کزر دوزخیم نو خدر پا ما تلاتای من تا خدا جنت اور دوزخ پتہ بر دین لگے لگا گورا لگی چ کم دے کی وین تا تو پتہ لگی جلان دے اور دے بس تے کنا لگی کو بغیر دا اور ننی تا چ یو دے کی وی تے بہ دا یا انور دے او یا دا اور دے یا خوال چ کم دے کی وی تے بہ چ دا اور دا دین او پتہ لگی.